pressures چې زمونږ کوم abdominal regions دی مونږ پیشنټ ته اډوایس کوو چې ته څه کوه فلویډ انټیک ته کم کوه څه کوه فلویډ انټیک ته کم کوه اوس مونږ په پیشنټ څنګه وایو چې ته فلویډ انټیک کم کوه هغه کې تاسو ته ما انسنسیبل لاس چې کوم ویلو چې زمونږ سره سوي چې زمونږ سره پیشنټس مونږه د انټرا ابډومینل پریشر نه بچ کو چې زمونږ سره د بیکورډ فلو اونشي د څه شي د کیتھیټر چې زمونږ سره کیتھیټرز بهر ته په زور راونوزي نو مونږ پیشنټ ته اډوایس کوو چې تلګي شانتي او بکمیس کا ٹھیک شو لا د دین علاوه مونږ پیشنټ ته اډوایس کوو چې سنیک ټایپ فوډز کم استعمال او سنیک ټایپ فوډز مونږ څه توایو سنیک فوډز د نیوټریشن د مولې دي نیوټریشن نه دی ویل نیوټریشن تاسو لاندې ویلې نو سر ها نیوټریشن کې زموږ سره یو ور استعمالي کنه سنیک فوډز څه مطلب دی هغه خوراک نه چې هغه ماران خوري سنیک فوډز مونږه چې کوم زموږ سره تروش خوراک وي کوم چې زموږ سره تری خوراک وي دیٹ از کال سنیک فوډز ٹھیک شو کوم چې زموږ سره فاست فوډ وغیرہ دغه سیزونه وي دیٹ از کال سنیک فوډز نو مونږ دې کې پیشنټس تکو مونږ په دې کې پیشنټس بچکو مونږ هغه ته اډوایس کو د ټولو نه مین ګول زموږ سره په انټرا ابډومینل پریشر کې سره سمپل خبر ورته کوي ته فلویډ انټیک کم کوا ٹھیک شو لا نور سیزونه بیا روسته خبره ده او چې کوم زموږ سره مین پوینټ دی د انټرا ابډومینل پریشرز د انکریز کولو د پاره هغه چې کله زموږ سره پیشنټ فلویډ انټیک زیات کوي نو دیٹ از کالډ that point cause the leakage of the exit area بیا زموږ سره دغه ایریا نه لیکیج کیږي او زموږ چې کوم ابډومینل پریشر دی هغه انکریز شو کیتھیټر زموږ سره بهر فارورډ موومنت کوي واپس زموږ سره د ابډومین ریجن نه راوځي ټیک شو نو که تاسو خیال کړی وي چې کله زموږ سره یو پیشنټ دی هغه زیاتې اوبه استعمالوي او هغه ته پیریټونل کیتھیټر استعمال شوی وي نو د هغه به دا کوم ابډومینل ایریا چې رپرس که هغه کپړې اچولي د هغه لمنه به ټوله لمدوي د دې مین ریزن دا دی چې دا زموږ سره ابډومینل پریشر چې کوم انټرا ابډومینل پریشر دی هغه انکریز شي او د هغې سره زموږ سره چې دی نو فلویډ انټیک کیږي ځکه چې زموږ سره خو په ابډومین ریجنز کې چې کوم پیریټونیل لیر دی هغې کې مونږ سوری کړی دی ټیک شو د کیتھیټر په ذریعه باندې نو دغه حالو چې کوم پارټ دی نو دغه نه بیا زموږ سره لیکیج کیږي اکثر کو تاسو خیال کړی وي کله چې پیپ سوری شي هغه مونږ وتړو ټیک شو نو مونږ بیا وایو پرې پیپ زور مه کوه چې لیک تی نه کیږي دغه شان زموږ سره چې کم ابډومین ریجنز ایریا ده نو په دې کې مونږ وایو چې تاسو فلویډ انټیک کم کوئ چې زموږ سره ابډومینل کم انټرا ابډومینل پریشر دی هغه کم وي نو په دې وجه بیا زموږ سره چې کم لیکیج کیږي نو هغه بیا تاسو ته ناراضي جی سر نو دا درې پوینټ چې دا زموږ سره کله پیشنټس مونږ ریفر کوو او مونږ ورته کمپلیټ پیریټونل ډایلیسس پرفارم کړو نو د هغې نه پس بیا مونږ پیشنټ ته وایو چې ته دا احتیاطي تدابیر اپناوه ٹھیک شو دغه شان زموږ سره د ډایلیسس نور مختلف داسې پروتوکولز دي چې هغه مونږ پیشنټس ته ورکوو لکه د هیمو ډایلیسس دپاره ځان له پروتوکولز دي د پیسچولا دپاره ځان له پروتوکولز دي چې هغه مونږ پیشنټس ته ورکوو دغه شان زموږ سره W1 کیتھیټر دپاره ځان له دي که هغه زموږ سره په پیمورل ریجنز کې وي د هغې دپاره ځان له 3-4 پروتوکولز دي که دغه شان زموږ سره دا په جیګولر کې وي هغې دپاره ځان له پروتوکولز دي که دا زموږ سره په سب کلیوین کې وي د هغې دپاره ځان له پروتوکولز دي که فرض که دا پیشنټ زموږ سره په نایټ ټایم کې ډایلیسس پرفارم کوي د هغې دپاره ځان لره پیشنټ پروتوکولز دي هغه ته مونږ وایو چې ته دا احتیاطي تدابیر اپناوه ښه نو ستا چې کوم لایف دی هغه به څه وي ایکسټینډ به وي زموږ که تاسو خیال کړی وي زموږ چې کوم پیشنټس دي هغه ولې ګوره نن سبا خلک ته چې ووایي چې د کډني فیل شوي دی او دله ډایلیسس مونږ کوو هغې ته غاړه نه ږدي ګوره دا کامن خبره ده تاسو به خیال کړی وي چې څوک هم د ډایلیسس نوم اوري نو د هغه د ډایلیسس نه بالکل مرګ وي د دې مین وجه سره تاسو چې په دې باندې سوچ کړی دی چې د دې مین وجه څه ده جی سر الیټریټ بالکل د دې مین وجه دا چې زموږ د خلکو سره د ډایلیسس په باره کې نالج نشته که زموږ ټیکنیشنز دي هغې کې د ډایلیسس دپاره هغوی سره پراپر نالج نشته بس جسټ مشین یاد کړی او په مشین باندې کینولیشن یاد کړی وي او بس پیشنټ کنیکټ کړي او 3 غنټې هلته کې کینی او بس بیا پیشنټ چې کله ټایم برابر شي هغه بیا څه کوي
کور ته ولېږي. نو دا زموږ سره پراپر پروتوکول نه لري د ډایلیسیس لپاره. زموږ سره د ډایلیسیس لپاره پراپر پروتوکول داري که فرض که مونږ 3 اور سیشنز پرفارم کوو د یو پیشنټ لپاره چې هغه کډنی فیلر دی. فرست اف آل خو مونږ دا کوو چې کله پیشنټ راشي هغه زموږ سره په فرست چانس باندې راغلی وي. نو د پیشنټ مایند به مونږ داسې جوړو چې هغې کې مونږ پیشنټ ته دا ووایو چې دا ستا دپاره اوس یو لاست کنډیشنز دی، په دې باندې به ستا لایف تېرېږي. هغه ته مونږ یو پوره ایډوایز ورکړو، د هغې دپاره ځان له خپل پروټوکولز دي، تقریبا 9-10 پروټوکولز دي چې هغه مونږ پیشنټ سایکولوجیکلی داسې پریپیر کړو چې هغه بیا کور نه څوک راولیم نه، په خپله راځي او په بیډ تا ته سملي او ډایلیسیس کوي. ٹھیک شوله. دویمه خبره زموږ سره دا ده چې کله ډیورینګ ډایلیسیس چې کله مونږ ډایلیسیس پرفارم کوو چې په هغه ټیم کې مونږ هغه پراپر پروټوکولز پیشنټس ته ورکوو کوم چې د هغه دپاره ریکوایرډ دي. ٹھیک شوله. اوس د هغه پیشنټ دپاره کوم پروټوکول ریکوایرډ وي چې مونږ د پیشنټ هر 15 منټ پس د هغه ایگزامینیشنز کوو، د هغه مونږ پلس چیک کوو، د هغه مونږ کارډیک چې کوم مانیټرز لګېدلي وي هغه مونږ هغه چیک کوو، د هغې نه علاوه د هغه مونږ بلډ پریشر چیک کوو پراپرلی، د هغه مونږ چې کوم دی نور کنډیشن چیک کوو، نازیا وامټینګ شوله یا د هغه چې نور کوم انټرنل سټیټس دی چې هغه مونږ چیک کوو. نو د دې سره پیشنټ څه وي، د دې سره پیشنټ چې کوم مایند دی هغه کلیر وي، بیا پیشنټس په خپل باندې ډایلیسیس لراځي. بل زموږ سره دا دي چې کله مونږ پیشنټس فارغو نو په هغه کنډیشنز کې مونږ پیشنټ ته پروټوکول ورکوو، مونږ هغه ته د کور دپاره احتیاط وایو. نو ګوره چې کله مونږ دا ټول څیزونه ورکوو او یو ویل ایجوکیټډ ډایلیسیس ټیکنالوجیسټ وي او هغه د پیشنټ داسې طریقې سره خیال، نو دا پیشنټ چې دا به زموږ سره سوي دا به پرولانګ ټایم په دې ډایلیسیس باندې سوي د لایف به په دې باندې تیریږي. ٹھیک شوله. ما سره په زما فرینډز دي په فیسبوک باندې زما سره یو ډایلیسیس کلینک انشورنس دی، په هغې کې ما سره پیشنټس ایډ دي او په هغې کې تقریبا د 20 ایئر د 22 ایئر پیشنټ دي چې هغه ډایلیسیس کوي، فارن کنټري والا. اوس د دې مین وجه سره زمونږ په کنټري کې چې کوم دی ډیت ریشو ولې زیاته را او یا فارن کنټري کې په ډایلیسیس باندې ډیت ریشو ولې کمه را، بیکاز آف سپیسیفیک پروټوکولز چې دا زمونږ سره پیشنټ نه ورکړلی کېږي زمونږ په کنټري کې. نو چې کله هم تاسو یو ډایلیسیس پروسیجر پرفارم کوئ، ګوره مونږ خو وایو که نه چې زمونږ سره ډایلیسیس او کوم پروسیجرز پرفارم کېږي، بس ایزي پروسیجرز دی، مشین یاد کا، مشین ته کټینګ یاد کا او پیشنټ کې نولیشن یاد کا، بس زمونږ سره ډایلیسیس پرفارم کېږي نه. ته به د پیشنټ چې کوم دی هغه نیوټریشن سټیټس به هم ته ګورې، د پیشنټ به ته چې کوم دی پری اپریټو چې کوم پروسیجرز پرفارم کېږي هغه به هم ته ویل اپریټ کې، د هغې نه علاوه ډیورینګ چې کوم پروسیجرز پرفارم کېږي هیمو ډایلیسیس یا پیریټونیل ډایلیسیس هغه پروسیجرز به هم ته چې کوم دی ایگزاماین کې هر 15 منټ بعد. نو چې کله هم زموږ سره پیشنټ ته داسې پروټوکول ورکړلی کېږي نو زموږ چې کوم پیشنټ دی یو خو به هغه سایکولوجیکلی سټرس په هغه باندې نه راځي. ټیک شوله. او د ټولو نه مین وجه سره زموږ سره ډیورینګ ډایلیسیس د ډیت چانسز زموږ سره یا هارت اٹیک ولې کاس کېږي، ځکه چې زموږ سره پیشنټ په سټرس کې وي. ٹھیک شوله. ولې په سټرس کې وي؟ په دې وجه په سټرس کې وي چې هغه موږ ویل ایجوکیټډ کوو، نو هغه ته موږ دا ایډوایس نه ورکوو چې ته به ټیک شي، ستا به دومره غټه مسله نه وي. دا ډایلیسیس موږ د دې دپاره کوو چې ستا کډني موږ روانې کړو، څنګه چې یو ګاډی خراب شوی وي او هغه موږ په زوره باندې روان کوو، په هغه کې موږ ریپیرینګ کار کوو. نو دغه شان زموږ سره د دې د ډایلیسیس هم زموږ سره دا مقصد دی چې ستا کډني موږ په زور باندې روانې کړو. ٹھیک شوله. نو دا زموږ سره سپیسیفیک پروټوکولز دي، دا به تاسو په هیمو ډایلیسیس چې کوم سبجیکټ دی په هغې کې به دا تاسو بیا کلیر ووایي چې زموږ سره پیشنټ ته موږ څنګه پروټوکول ورکوو. Yes, sir. زه به یوې نیمې بجې نه به زه کلاس هله میسج به درکړم د 2:30 پورې یا 3 پورې. Yes, sir. سر تاسو په کلاس هله بیا سر نو پوه شولئ تاسو؟ نه اخوا ما ګوی ته نه وایي. ټیک شو. ټیک شوله. نو دا زموږ سره څه دي، دا زموږ سره د پیشنټ پروټوکولز دي. نو موږ خپل ټاپک طرف راځو. زموږ چې کوم ګوره ډایلیسیس چې دی که نه په دې کې خبرې ډېرې زیاتېږي، ټاپک زموږ نه بیا پاتې کېږي، خو ډایلیسیس زموږ سره یو براډ فیلډ دی. څنګه چې زموږ سټوډنټس دا اغوستی که نه دا هغه شانتې نه دی. ډایلیسیس زموږ سره یو براډ فیلډ دی. ٹھیک شوله. په دې کې دومره نالج دی که نه، زه وایم چې تاسو ډایلیسیس ته دا 4 کاله سټډي چې دا هم په ډایلیسیس باندې کمه ده، په ډایلیسیس کې دومره کافي نالج دی.
ټیک Yes, ده sir. نو تاسو به د یو سیس پورې به تاسو خپل مایند نه لیمټ کوئ تاسو په هغه سیس کې ځئ دا ولې داسې کېږي دا کوم طریقې سره داسې کېږي دا مونږ به پریوینټ کوو څنګه فرض کې یو پیشنټ راشي هغه ته ډایلیسیس باندې دی د هغه به تاسو ویل یو ځان یو ریسرچ مایند جوړوئ نو چې کله تاسو یو ریسرچ مایند جوړ شي نو تاسو به بیا داسې ډایلیسیس پرفارم کوئ ویل پروتوکول ډایلیسیس به پرفارم کوئ چې تاسو به بیا فورن کنټري او د خپل کنټري چې کله ډایلیسیس وګورئ تاسو به بیا یو فراود محسوسیږي او کنه تاسو جست داسې کوئ چې بس صرف ریټینګ یاد کړئ او بس ماشین کنیکټ کړئ او پیشنټ کنیکټ کړئ او بس بیا الته کښېنئ او بس خبره ختمه نو داسې به نه کوئ ټیک ده Yes. بل زمونږ سره سری do not disturb the exit side for 7 to 10 days जी सर زمونږ چې کوم پروتوکولز راځي د پیریټونل ډایلیسیس پاغه کې یو پوینټ زمونږ سره دام راځي چې کوم زمونږ سره ایگزیکټ سایډ دی چې هغه مونږ د 7 to 10 days پورې نه ډیسټرب کوو ټیک شو لکه مونږ به هغه ته وایو چې دې کله صفایي کې نو د دې په خیال سره ته صفایي کوه کوم انټیسپټکس فلویډز ته پورې کې هغه ته په خیال سره پورې کوه ایگزیکټ سایډ ته مه ډیسټرب کوه چې کله زمونږ کم چې زمونږ سره کیتیټر دی چې دا د خپل ایگزیکټ سایډ نه ریموو نشي ټیک flush the catheter with Pepti to 100 ml of the peritoneal fluids to check the patency. The point सा मतलब दे. Flush the catheter with 500 to 1500 ml of the या 500 to 1500 ml of the peritoneal dialysis fluid to check the patency. سر د کیتیټر مونږه دغه وګورو سټیبیلیټي وګورو چې آیا دې کې د فلو څنګه صحیح زی یا مسله خو بنه کی وغیرہ ده نو فرست مونږه 500 300 بالکل چې کله زمونږ سره پیشنټ مونږ کور ته ولېږو او هغه بیا د سیکنډ سیشن د پاره زمونږ سره پیریټونیل ډایلیسیس د پاره راځي نو په هغه کې به فرست اف آل فرست پروسیجرز به مونږ څه کوو ګوره فرست خو به مونږ خپل چې کم دی چې مونږ مطلب پرسنل پروټیکټیو اکوپمنټس وي زمونږ کنه هغه کې گلوز وغیرہ پس خو به مونږ خپل هغه سیزونه په ځان اپلای کوو سیکنډ چې کله مونږ پیشنټ ته اپروچ کوو چې کله زمونږ سره افټر سیکنډ سیشن پیشنټ راغلی که هغه زمونږ 7 ډیز بعد راغلی وي که 10 ډیز بعد راغلی وي نو هغې کې به مونږ فرست اف آل هغه ته کیتیټر ته څومره فلوډ د 500 نه واله د 1500 ml پورې چې کوم زمونږ سره ډایلیسیټ فلویډ یا پیریټونیل ډایلیسیس فلویډ وي هغه به مونږ هغې ته په پریشر سره انسرټ کوو ولې به انسرټ کوو هغې به مونږ ان فلو او آوټ فلو ګورو چې آیا دغلته کې خو چېرته زمونږ سره لیکیج نه دی راغلی د بلډ خو چېرته کې نه دی راغلی ان جي خو نه دی شوی زمونږ سره خو کیتیټر کې چېرته کې بلاکیج نه دی جوړ شوی یا خو زمونږ سره په کیتیټر کې کینک نه دی جوړ شوی دا مخکې را روان دي اوبه وایو کینک مونږ څه ته وایو اکثر پیشنټ سایډ وایز اوده کېږي نو زمونږ سره کیتیټر رامات شي که تاسو خیال کړی وي پښتو کې ورته مونږ وایو د کله چې د ټیپ واټر راځي د نلکې نه کله اوبه راځي په پایپ کې او هغه پایپ زمونږ سره رامات شي نو هغې ته مونږ څه وایو ول وایي خلک وایي ول پکې رالو که نه بیا اوبه نه ځي دغه شان دې ته مونږ کینک وایو په میډیکل ټرمینالوجي کې دیټ از کالډ کینک KINK ټیک شوله نو زمونږ سره مونږ دا ګورو چې دا فلویډ مونږ په دې وجه ورکوو چې مونږ دا ګورو چې آیا زمونږ سره خو چېرته بلاکیج نه دی راغلی د انجري په وجه یا زمونږ سره خو چېرته بل بلاکیج نه دی راغلی د کینک په وجه باندې که فرض که مونږ دا څیز ونه ګورو او یو ویل ایجوکیټډ ټیکنالوجیست نه وي او یو ان ایجوکیټډ ټیکنیشنز وي او هغه زمونږ سره پیریټونیل ډایلیسیس راشي نو هغه ولا ډایرکټ بیا داسې کوي هغوی بیا دا څیزونه نه چیک کوي ٹھیک شولا نو زمونږ سره چې کله هم پیشنټ راشي د سیکنډ چیک اپ د پاره نو هغه کې فرست اف آل موږ څه کوو چې هغه ته موږ پیټنسي چیک کو د پیریټونیل ډایلیسیس چې آیا ان فلو آوټ فلو زمونږ سره برابر ده کنه د برابر څنګه تاسو خیال کړی وي کنه موږ د 2 ml پورې چې کم دی کله چې موږ په دغه وال ډایلیسیس پرفارم کوو د ډبل نیومن والا نو هغې کې موږ د هغې نه 2 ml یا 1 ml بلډ لاس کوو لاس کوو که نه مونږ بلډ وباسو هغه مونږ لاس کوو دا ولې مونږ لاس کوو چې دغلته کې زمونږ سره فرض کا کلاټ خو نه دی جوړ شوی ایون دې پورې چې مونږ افټر ډایلیسیس هغه ته دغلته کې هیپرین هم لږ شانتي ورکو خو بیا هم مونږ لاس کوو ولې لاس کوو چې زمونږ سره که فرض کا ډایرکټ مونږ ډایلیسیس کنیکټ کوو دغلته کې بلډ کلاټ جوړ شوی دا کلاټ زمونږ سره ډایرکټ ځي هارټ ته او هارټ چې کوم والز وي هغه زمونږ سره بلاک کړي نو زمونږ سره هارټ اټیک چانسز پکې بیا زیات وي
جی سر ٹھیک شول نو دا زمونږ Yes. سره د پیشنټ پروتوکولز دي چې په دې پروتوکولز باندې موږ د پیشنټ پروسیجرز پر پام کوو نو ان شاء الله چې زمونږ سره به پیشنټس په ډایلیسس باندې پرو لانګ ټایم د لپاره سروایو کولای شي. جی سر Yes, sir. Compositions of peritoneal solutions. دا زموږ سره کمپوننټس دي. سوډیم هم پکې وي، کیلشیم هم پکې وي، میګنیشیم وي پکې، لیکټیټ وي پکې، اسمولریټي وي د دې بیا د دې سبسټانس موږ ټوټل اسمولریټي برابرو او د دې پی ایچ دی. ٹھیک شو نو دې کې دومره څه نشته چې صرف تاسو ځان له وګورئ چې زموږ سره په ډایلسایډ فلویډز کې کم کم سبسټانس موجود دي. Yes. صحیح ده. سوډیم پکې، کیلشیم، دا زموږ څه کمپوزیشنز دي او د ایم سی کیوز پوینټ اف ویو سره هم دا ځان سره یاد ساتئ که پرس کې پیپر کې راشي چې زموږ سره د ډایلسایډ چې کوم فلویډز دي دا چې کوم کمپوزیشنز دي په هغه کې زموږ سره د میګنیشیم لیول څومره دی، په هغه کې زموږ سره د کیلشیم لیول څومره وي، لیکټیټ پکې څومره وي، ګلوکوز پکې څومره وي، یا د دغه سبسټانس زموږ سره اسمولریټي څومره ده، یا د دې سبسټانس زموږ سره پی ایچ لیول څومره وي د ډایلسایډ فلویډز. نو چې دا ټول سیزونه تاسو ته سوي، دا ټول سیزونه تاسو ته کلیر وي. ٹھیک شو لا جی سر جی سر جی جی هیموډایلیسس چې کوم کا ډایلیسیټ سولوشن دی سر پای کې ګلوکوز نه وي سر او په پیرټونیل کې وي سر دا ولې سر څنګه سر په پی ډی کې چې کوم ډایلیسیټ سولوشن دی سر پاغي کې ګلوکوز وي سر چې کم چې هیموډایلیسس دی سر پاغي کې نه وي سر دا ولې سر په پیرټونیل ډایلیسس کې زموږ سره ګلوکوز وي او تسوي چې په دغه کې نه وي په هیمو کې نه وي سر. ها په هغه کې به موږ څه کوو، په هغه کې موږ کنډیشنز بیا ګورو. کوم چې پیرټونیل ډایلیسس پیشنټ زموږ سره راځي کنه نو هغه موستلی زموږ سره ډایابټیک پیشنټس نه وي. تا به خیال کړی وي موستلی زموږ سره پیشنټ ډایابټیک ٹھیک شو نو ځکه هغه ته موږ څه ګلوکوز یا نور داسې ډیکسټروز وغیره ورکو نو هغه په پیشنټس کنډیشنز باندې دومره اثر نه غورځي. او چې کوم زموږ سره هیموډایلیسس پیشنټ راځي نو هغه که موستلی تو ګوري نو هغه زموږ سره سوي ډایابټیک پیشنټس وي. ٹھیک شو دویم ریزن زموږ سره د دې دار کنه چې زموږ سره کمپیریټونیل ډایلیسس پیشنټس وي نو په هغه کنډیشن کې زموږ سره بلډ ریموول مونږ نه کوو. څنګه کوو؟ مونږ د باډي نه بلډ نه روباسو. کم چې زموږ سره د هیموډایلیسس پیشنټس نو په هغه کنډیشن کې زموږ سره ټوټل پروسیجر تھرو بلډ پرفارم کیږي. نو چې کله زموږ سره د باډي نه بلډ راوځي نو په دې کنډیشنز کې زموږ یو د ګلوکوز لیول ډاون کیږي، بل زموږ سره چې دی نو هایپوټنشن ته پیشنټس دي نو په دې وجه کې د ګلوکوز لیول نه وي برابر نو پیشنټ زموږ سره انکانشیس کنډیشنز ته تللی شي. صحیح شولا. بل زموږ سره الته کې د هغه نه په هیوج اماونټ کې زموږ سره د پیشنټ نه الټرا فلټریشنز کیږي نو که پرس که دا ټول پروسیجر زموږ سره وداوت ګلوکوز پرفارم کیږي نو بیا به پیشنټ زموږ سره کنډیشن انسټیبل وي او انکانشیس کنډیشنز ته وځي. نو دا دوه ریزن زموږ سره کېدای شي د پیشنټ. نو سر صحیح شو کنه تاسو خو صحیح ویل چې لکه بلډ مونږ وباسو هیموډایلیسس کې او لکه مطلب پیشنټ چې دی نو هغه بیا سټیبلیټي ځینو پکار دی چې جی هلو आवाज सम نه راځي. ډایلیسس کې سر دوباره اوس ور تاسو هیموډایلیسس کې هلو سر جی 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 سر ما دا ویل چې لکه تاسو چې په هیموډایلیسس کې مونږ بلډ روباسو کنه لکه د هغې فلټریشن تھرو بلډ دی کنه په هیموډایلیسس کې نو چې په هغې کې پیشنټ چې دی نو هغه هایپوټنشن چانسز هم پکې ډېر وي مطلب د هغه بلډ ګلوکوز لیول هم ډاون کېږي نو پکار دی چې په هیموډایلیسس کې خو له مونږ ورکو بیا ګلوکوز. نو دا وایي چې موږ په هیموډایلیسس کې ورکو او په دغه کې نه ورکو. په هیموډایلیسس کې هم موږ سمال اماونټ ورکو خو زموږ سره په کمپوزیشنز تاسو وګورئ د هیموډایلیسس چې کوم موږ ډایلیسایډ فلویډز دي یا چې کوم زموږ سره ای بی پارت وي د هغې کمپوزیشنز تاسو وګورئ.
او بل زمونږ سره چې کوم دغه پیشنټس دي کنه په دغه زیات اماونت کې مونږ په دی وجه باندې هم نه ورکو کنه بیا ورته مونږ چې کوم دی نارمل سیلاین فلویډ سٹارټ کو نارمل سیلاین فلویډز مونږ دغه کنډیشنز کې ولې سٹارټ کو چې ګوره چې کله زمونږ سره هایپوټنشن ته پیشنټس دي کنه په هیموډایلیسس کې نو په هغه کنډیشنز کې فرست اف آل به تاسو څه کوئ فرض کې تاسو په یونټ کې یوازې او تاسو د پیشنټ هایپوټنشن ته لاړ پیشنټس ته مطلب مونږ ورته سوایو هایپوګلایسیمیا یا هایپوګلایسیمیا یا هایپوټنشن ته پیشنټ لا نو فرست اف آل به تاسو دغه کنډیشنز کې څه کوئ سر مونږ بوله ډیکسټروز first of all دغه بلډ چې کوم الټرا پلټیشن دی به سټاپ کو بالکل فرست اف آل تاسو به کار دا وي چې تاسو څه وکړئ الټرا او کیلشیم گلوکونیټ به ورکو بالکل هایپرټونکس پر شاور کو هایپرټونیک ټیک شو لا نو په دې کنډیشن کې زموږ سره پیشنټ یو سټیبل کنډیشنز ته بیا راتلی شي ټیک شو لا نو دې کنډیشن کې موږ سمال اماونت ورکو او زیات تر زموږ سره چې کوم پیشنټس راځي کنه په پیریټونیل ډایلیسس کې نو په پیریټونیل ډایلیسس کې هم زموږ سره پیشنټ ته دا کمپلیکیشنز راځي اگر اوس سره روان دي په ډیټیل سره به وایو خو په دې کنډیشنز کې موږ ګلوکوز ورکو په دوه کنډیشنز کې ورکو په یو کې ماینیوټ فارم کې ورکو او په بل کې زموږ سره ډیکسټروز موږ په زیات اماونت کې ورکو کم چې زموږ سره شوګر سولوشنز دي تاسو ته چې ما مخکې ویلو چې کوم موږ ډایلیسټ فلویډز ورکو نو په هغه کې زموږ سره شوګر مقدار زیات یو هغه ته موږ ډیکسټروز وایو صحیح شولا نو دا زموږ سره چې کوم دی د پیریټونیل او د هیموډایلیسس تاسو ته ما خبره کړې وه چې موږ ته مخکې یو ټاپک راشي چې پیریټونیل ډایلیسس اور هیموډایلیسس جی سر دا سیزونه بیا موږ الته کې زده کوو ټیک شولا ایڈوانټیجز اف پیریټونیل اور هیموډایلیسس بل زموږ سره د پروسیجرز کم چې تاسو ته ما خبره وکړله اول خو مونږ پری اپریټیو پیشنټس او بیا موږ پوسټ اپریټیو پیشنټس دا ټول سیزونه هم ډسکس کړل اوس به مونږ راځو پروسیجرز ته ټیک شولا پروسیجرز پیشنټس به مونږ څنګه پریپیر کوو یو خو ګوره مونږ انزرشن پریپریشن ویلو چې مونږ به انزرشن د پاره پیشنټ څنګه پریپیر کوو او چې کله پرس کوم انزرشن وکړو نو افټر انزرشن به بیا مونږ څه کوو پیشنټس مایند چې کوم تاسو ته ما خبره وکړه پیشنټ ته مونږ کم پروتوکولز ورکو نو د پیریټونیل ډایلیسس چې کله مونږ پیشنټ تیارو او پیشنټ راشي او هغه زمونږ سره فرست هیموډایلیسس یا پیریټونیل ډایلیسس پرفارم کوي نو اته مونږ څه کوو فرست اف آل خو مونږ هغه ته د هغه په ورډز کې څه وکړو پروسیجرز ورته ایکسپلین کو and obtain inform the consent فرست اف آل به مونږ څه وکړو پیشنټ ته به پروسیجر مونږ ایکسپلین کو چې مونږ به داسې طریقې کار کوو مونږ به ستا ابډومین ریجنز ته کیتیټر ور انزرټ کوو دلته به مونږ داسې طریقې سره کټ لګو بیا به دغلته کې مونږ سټریچنګ لګو دلته به بیا مونږ تاته فلویډ دننه کوو په یو سایډ به دننه کوو بل سایډ به مونږ فلویډ راوباسو ټیک شولا ستا چې کوم لیول دی د فلویډز هغه به مونږ مینټین کوو چې ستا کوم کنډیشنز دی اوس چې دا مونږ څه کوو د دې نه الیکشن بهتر کو د دې دپاره مونږ دا پروسیجرز پر پام کوو چې تا ته دې پروسیجر لږه شانتې پته وي په دې وجه درته دا پروسیجرز مونږ وایو چې ستا مایند په کلیر چې په درمیان کې ته بیا دا आवाज نه کې چې دا تاسو څه کوئ ما سره زیاتر پیشنټس आवाज کوي کنه دا تاسو وایي څه کوئ ما سره نو فرست اف آل چې کله مونږ یو ویل پیریټونیل ډایلیسس پروسیجرز پرفارم کوو چې مونږ کم از کم پیشنټس ته د پریپریشن چې کله کوو چې هغه ته مونږ پروسیجرز ایکسپلین کوو دویمه خبره سره obtain informed consents څه ته وایي مونږ کنسنټ پام مو اورېدلی وي خلفنامه چې مونږ اخلو Yes, sir. ٹھیک شو چې کم پیشنټ زموږ سره راځي چې کپرس کا ګورنمنت سایډ باندې پوچوي نو اخو ګورنمنت سایډ والا هغه په خپل باندې یو خلفنامه جوړه کړې وي او چې کله پیشنټ را لېږي نو الته هغه ساين کی او کپرس کا زموږ سره یو پرایویټ انسټیټیوټ وي کپاغه کې موږ دا یو پروسیجرز پرفارم کوو نو الته بیا موږ د پیشنټ نه پروپر مچ کم دی هغه په خپل باندې ساين کوو او پیشنټ ته موږ وایو دا هغه به نیم لیکو کپرس کا په دې کنډیشن کې ډیث راشي یا په دې پروسیجرز کې نور داسې کمپلیکیشن کریټ شي چې د هغه خلاف بیا تاسو په سټاپ باندې ریاکشن نشو کوئ ٹھیک شولا نو کله هم تاسو یو میگا پروسیجرز پرفارم کوئ نو په هغه کې چې تاسو خامخا کنسنټ پام
د پروسیجرز نه مخکې خامخا تاسو کنسنت فارم د هغوی نه ساين کوئ. د دې مین وجه دا ده چې که فرض کړه تاسو کنسنت فارم نه وي ساين کړی او ډیورینګ پروسیجر تاسو ته یو پرولانګ کمپلیکیشنز راشي او هغه تاسو هینډل کولو کې فیل شي، نو بیا چې کوم دغه اټینډنټ د پیشنټ سره راغلی وي نو هغه بیا تا باندې په هر قسم اف آی آر کوي، که هغه نور داسې مطلب اکټیویټي یا ریاکشنز هغه شو کوي نو هغه بیا تاسو نشئ بلیم کولی. او که فرض کړه تاسو د پیشنټس د اټینډنټ نه کنسنت فارم ساين کړی وي نو که دا پیشنټس یا دا اټینډنټ په تاسو باندې هر قسم ریاکشن شو کوي نو تاسو به څه وي، تاسو به یو لیګل طریقه، تاسو به یو لیګل فارم اویلیبل وي، تاسو به یو یس سر. ٹھیک شولا. نو دا زموږ سره د پیشنټس د پریپریشن فرست پروتوکولز دي. بیسلاین وایټل ساين ویټ سیرم الیکټرولایټ لیولز آر ریکارډډ. موږ به څه وکړو، د پیشنټ چې کوم وایټل ساينز دي هغه به موږ پراپر طریقې سره د هغې چیک اپ وکړو. ویټ، سیرم الیکټرولایټس او چې کوم نور سیزونه دي، کوم پوټاشیمز لیول دي یا ایس سی جی پر پام کولی، هغه ټول به موږ هغه ته په یو چارت باندې ډرا کو او هغه ته موږ وایو چې ته لاړ شه، ته اول دا سیزونه وکړه او د هغې نه پس موږ ته د دې ریزلټ راوړه. نو دا به څه وي، دا به زموږ سره په یو ریکارډ کې پروت وي چې کله بیا موږ ډایلیسس پر پام کو نو افټر ډایلیسس هم بیا 2-3 days پس موږ پیشنټس ته ویلي وي چې 3 ورځې پس یا 2 ورځې پس ته دوباره دا خپل ټیسټونه ریپیټ کا، نو په هغې کې بیا موږ ته پته ولګي چې زموږ سره په پیشنټ کې څومره چینجز راغلی وي. زمون خلک څه کوي، زمون خلک چې کوم دی بیفور پروسیجرز هغوی وایټل ساينز وکړي، الکټرولایټ، سیرم، کرټنین یا بلډ یوریا دا لیول وکړي، خو افټر ډایلیسس بیا زموږ سره هغه نه کوي ځکه چې هغوی ته د دې څیز پته نشته. او موږ به څه کوو، موږ خو به دا ځکه پر پام کوو چې موږ ته پته ولګي چې زموږ په پیشنټس کې څومره چینجز راغلي دي. که 1% چینجز هم زموږ سره په پیشنټس کې راشي نو دا زموږ دپاره د یو دغه خبره ده چې زموږ پراپر طریقې سره زموږ ډایلیسس هغوی ته پر پام کوو. ٹھیک شولا. نو مونږ به څه کوو، مونږ به بیفور او افټر دواړه به مونږ دته وایټل ساينس پراپر طریقې سره چیک کوو. assess patient anxiety about the procedure. بل به مونږ څه کوو، د پیشنټ انزایټي به چیک کوو. انزایټي مونږ څه ته وایو، انزایټي مونږ څه ته وایو، پریشانی سر، ٹینشن، سٹریس وغیرہ کی سٹریس وغیرہ. انزایټي زموږ سره په اصل کې چې کوم ډپریشن ورته مونږ وایو، چې هغه زموږ سره په یو داسې اکټیویټیز چې هغه زموږ په برین باندې یو برډن جوړ، دیٹ از کالډ انزایټي. په منځ کې څه وینو خو اصلي زموږ سره په برین باندې داسې یو برډن غونته پروت وي نو دیٹ از کالډ انزایټي. نو موږ به د پیشنټ انزایټي هم اسیس کوو. څه به کوو، د پیشنټ انزایټي به هم مونږ اسیس کوو. د پیشنټ انزایټي د اسیس کولو مین وجه زموږ سره دا ده، څنګه چې تاسو ته ما وختي ویلې چې زموږ سره پیشنټ چې دی چې ډیورینګ پروسیجرز مونږ ته هغه مسلې نه کریټ کوي. جی سر. ٹھیک شولا، چې ډیورینګ پروسیجرز زموږ سره هغه مسلې نه کریټ کوي. نو دا زموږ سره موږ د هغه انزایټي څه کوو، چیک کوو. او په دې کنډیشن کې تاسو انټي ډپریشن او انټي انزایلیټک میډیسن هم ورکولی شئ. په دې کې ډیورینګ ډایلیسس پرفارم کیږي که نه، تاسو انټي انزایټک یا انټي ډپریشن چې کوم میډیسن وي هغه هم تاسو پیشنټ ته پرسکرایب کولی شئ. چې د هغه کوم ریسپټرز دي چې هغه موږ بلاک کړو، تھنکینګ والا چې کوم ریسپټرز دي چې هغه موږ دې سره بلاک کړو. ٹھیک شولا. موسټلی زموږ سره انټي انزایټک یا انټي ډپریشنز کوم میډیسن استعمالیږي نن سبا چې کوم استعمالیږي سر، سلیکټیو سیروبینرال دا خو ورته خیال سر دا سر مونږ خپل اچو کنه سر. نه زموږ سره ګوره دوه قسم استعمالیږي کنه، یو زموږ سره پرولانګ ټایم وي، یو زموږ سره شارټ ټایم لپاره استعمالیږي. یو زموږ سره وي د انزایټي لپاره، بل زموږ سره د ډپریشن لپاره وي. جی سر. سر الپرازولام الپرازولام چې دي کنه، الپرازولام هغه موږ د ډپریشن لپاره استعمالو چې هغه پرولانګ ډپریشنز وي او هغه زموږ سره نه ریمو کیږي نو بیا موږ هغه څه کوو، الپرازولام استعمالو. کوم چې الپرازولام کې بیا نور کلاسز هم دي،
هغه بیا مونږ استعمالو. خو کوم چې زمونږ سره انزایټي د پاره وي، انزایټي خو زمونږ سره دومره غټه خبره نه ده. انزایټي خو زمونږ سره کته بهر اوته تا د چالک په وران نظر وکړه اوم ستا په مایند کې به داغه خلاف یا د دې خبرې خلاف یو میسج سرکولیټ کیږي او هغه به ستا په ذهن کې روان وي، نو دې ته مونږ انزایټي وایو. یا د یو څیز د پاره ته سوچ کې لګي دا زموږ سره انزایټي ده. او ډیپریشن خو هغه وي چې هغه ستا په مایند باندې ډیپریس کړی وي او ستا مایند په لانګ ټایم لپاره هغه کولیپس کړی وي، تا نور سیستم نه پریږدي، روټي ستا زړه ته نه کېږي، ستا چې کوم تھینکینګ ابیلیټي ده هغه ستا لاس کړی وي، نور چې ستا کوم انټرست دی په انوایرمنټ کې هغه ستا بلاک کړی وي، سایکو سوشل اکټیویټي social activity last شوی وي، نو that is called depressions. نو هغه د لپاره بیا موږ prolonged medicine الو هغه موږ پیشنټس ته بیا ورکو. لکه نن سبا چې هیموډایلیسس کم پیشنټس دي هغه ټول زموږ سره ډیپریشنز کې وي. ټیک شو، لږه چې هغوی ته ویل پروتوکول نه ورکړل کېږي د ډایلیسس په باره کې. نو دغه کنډیشنز بیا موږ دوی ته الپرازولام یا نور چې کوم زموږ سره میډیسنز دي هغه موږ ورکو. خو انزایټي دپاره به موږ کوم میډیسن ورکو؟ اونلی اسیټلوپرام ټایپ چې کوم میډیسن راځي موږ انزایټي کې صرف دا ورکو. دا خو یو زموږ سره 5 mg دی 10 هغه بیا ځان خپل ډوز دي، ډوز وایز کیلکولیشن که تاسو پرماکالوجي مو ویلې ده. بالکل سر اسیټلوپرام نو هغه اسیټلوپرام زموږ سره مختلف نیمز باندې راځي، ایسټار نوم باندې راځي، سټینیو باندې راځي، مختلف نیمز باندې راځي، هر یو مارکیټس کې اویلیبل وي. نو موږ دې پیشنټس ته د انزایټي ریموو کولو دپاره دا میډیسن هم بیا موږ ورکولی شو. ټیک شول، دا هم ځان سره پوینټ نوټ کړئ چې داسې پیشنټ چې هغه هیموډایلیسس کې دی او تاسو په یو مطلب که فرض کړئ تاسو په ګورنمنټ سایډ باندې کار کوئ نو تاسو خو خپله بیا نشئ پرسکرایب کولی څو پورې چې نفرالوجست نه پرسکرایب کړي. او که فرض کړئ تاسو په یو داسې انسټیټیوشن کې کار کوي چې هغه پرایویټ انسټیټیوټ یو هغه کې هیموډایلیسس سنټر وي او هغه تاسو منیج کوئ ایز ا هیموډایلیسس ټیکنالوجي تاسو منیج کوئ، نو دغه کنډیشنز کې چې داسې کرایټیریا یا داسې انزایټي وغیره پیشنټ راځي نو په هغه ځای کې بیا تاسو دا پرسکرایب کولی شئ. نو چې کم از کم تاسو ته د دې څیزونو په باره کې نالج وي. ښه جی سر. براډ سپیکټرم انټي پروفایلیټیکلی بل موږ به پیشنټ ته څه ورکوو؟ موږ به هغه ته ډایرکټ انټي سٹارټ کوو چې کله موږ پروسیجرز پرفارم کوو که نه او پیشنټ موږ پریپیر کوو نو هغه ته موږ براډ سپیکټرم کم انټي وي. اموتراسرین بي سر که څوک درنه تپوس وکړي چې وټ از براډ سپیکټرم انټي نو براډ سپیکټرم انټي چې کوم دی هغه زموږ سره ګرام نیگیټیو او ګرام پازیټیو دوانه چې کوم بیکټیریل انټي استعمالیږي نو دیٹ از کالډ براډ سپیکټرم انټي. بیا په هغه کې زموږ سره مختلف کلاسز دي، پنسلین ټایپ وغیرہ دا ټول کلاسز پکې راځي، هغه به تاسو زمانه بیا ښه پیژنئ، پرماکالوجي به مو ویلي وي. نو دغه زموږ سره براډ سپیکټرم انټي وي. نو موسټلی موږ پیشنټ ته څه ورکوو؟ براډ سپیکټرم انټي ورته ورکوو. ٹھیک شولا؟ نو دا زموږ سره پیشنټ پریپریشنز دی، پروسیجرز نه مخکې چې کله موږ پیشنټس د پروسیجرز دپاره پریپیر کوو نو د هغې بیفور پریپریشنز دی چې کله موږ پیشنټس پریپیر کوو. اوس اکوپمنټ پریپریشن دا زموږ سره پیشنټ پریپریشن شو که نه.